افلامنا ودير احترامات وما نستري مشي كيف يوم لكن دا في وقت رمضان نياكرا كم شيء సిటీ చెదా న్యూయార్క్ చెకం స్టేట్ ద యుఎస్ అవి బోర్డర్ ఉంది సిటీ ఫోర్ సిటీ ఫోర్ డిఆర్ అల్లరి దా న్యూయార్క్ స్టేట్ చెకమ ఏరియా దను ఆగ చెకం దెను అల్దకి దాగి ఆగ బోర్డర్ మోజూద్ దాగ బందర్ తఖాయు ఓ మఖి బ చెకం దెను డీట్స్ దున మఖి తరాజి అబ ఎక్స్ప్లెయిన్ కో తవల్లాషా తమా చెకం ఫోర్మం ది దమా కషురు ది అబం చెకం దెను మంతర ది సఫర్ కు మోజూద్ ది రసో గేన్ టు మజల్ నఫస్ మంగల్ తరఫ్ ఓ బియా బ చెకం దెను మఖి نور سيدنا تعالى صلى الله عليه وسلم شريفه في دي رمضان ان شاء الله خاجي داو غوري كان دا ابل بي تي كم دنو دا جرين دا كتا سوي ني مقام دا رود دي كان دا تين ما تاو سي فيديو تي چوک چې کمی اسکوئر چې کمی باندې باندې یو ورځ نم چې کم روډ راځي دا به نوم دې کړی او کم چې پکم باندې موږ لکه روانې ته نو هغه مينو دا دوه روډونه لکه دلته کراس کیږي تو نشته به د پټرول پرایس باندې کې نه لکه دموږ وخت یو شارټ دی کې نام دی ته څه ویل غواړي پټرول پرایس تاسو باندې شارټ کې غتلې وي $1 98 سنت باندې چې نو لیټر پټرول سمادا سمادا دا چې نو ډیر زیات ګران شو د رشیا د یوکرین د جنګ مخه چې دنو دا $1 او 19 سنت 20 سنت باندې وځي صحیح ده $1 نه آس پاس کو صحیح ده دا څه وایي چې ډبل شو کی مزونه د رشیا د یوکرین دغه نه پاس او د خلک ډیر زیات خراب صحیح ده ها د دې پټرول سره نور زونو کی مزونه هم اٹیچ پی دې بار کې بزو یو خبرو کوم نو دې بدی تورې ګلې فون کې دا دی روډ دا سیندري وغیرہ خو بیا تاسو دا کتی شه دې وخت کې موږ سفر کوو دا ولا شا چې په کوم دا باندې خبرو کوم موضوع باندې نو باندې زم چې کوم نن لیکو باندې خبرو دا سید چې یو ای یا ګلف ریجن چې کوم دا د تیلو کې ټول ارزان دا باندې چې لا کړه ټول نه تیل نه دي په هغه کې چې کوم دنو دونه ایکسپنسیو شو په یو ای کې په دوبه کې ز سنور د مخ کې د دوبه نه راغلی چې الت د پاکستان نم چې کوم دنو پرایس یا نو پاکستان کې دونه ګران شو لکه کنه دی کوم کرنټ ګورنمنت چې دی راغله په دغه باوجود پرایس ډیر سوالي دا راغله نو دا لکه د دې خبرې مقصد داري چې اور اول په ټول دنیا کې ټول ورلد وایډ چې کوم دنو د تیلو یو بحران یا پرایس دا چې کوم دنو او ټول کوم اویر پبلک ته یو پرابلم دی کوم چې اویر پبلک نه دی شعور یا تعلیم دونه نشته نو الته وی هغه خپل کوم لوکل ګورنمنت چې کوم دنو هغه د دې موار ریسپانسیبل ګني او هغه خلاف چې کوم دنو هغه د دې یو بل بنیادی فرق دی پاکستان شاته ملک او دې ملک سماده چې دلته چې د پټرولیم قیمتونه هغه حکومت فیصله نه کوي دا وی دلته فری مارکیټ مطلب دا دی چې دا قیمتونه دا چې کوم کمپنیانی دی په خپل مزه باندې اني ټایم چې نور بل لاندې کول شي بلکې دا روزانه په بیس باندې بدلیږي نه حکومت دې کې کار نشته سمدا لکه پاکستان کې حکومت یو ډېر مقرب دی نه او بیا به حکومت بدلې او دلته چې دا شي نشته دلته چې نور کمپنیانی یو بل سره مقابله کوي او دا سی به چې دوه پمپونه یو بل ته مخامخ وي کنه او پیش وی دی یو سړک ندی طرف دی یو سړک ناغه طرف دی او نه یوه ځان یو بل سره مقابله لګو یو 2 سنت کم کی بره 3 سنت کم کنټرول پرایس نه دی کنټرول نه دی هغه دا فری مارکیټ دی مقابله دی یو بل سره پیش پمپو نه یو بل سره مقابله کوي زه مدا سه وګړم څنګه چې د مونږه پهلا او کی سوپر سٹور دی اجن سٹور دی او وی ته حق دی کو یو دال چې کم 2 روپے اردان خرڅي او بل روجي 2 روپے کیلو ګران خرڅي بس هغه چې کم دنو هغه ته کسٹمر دی کم چې پرایس خو وی او کم چې کوالټي یاره لکه مطلب دا نشته چې کنټرول پرایز دې نه باندې یو فلس یا سنت یا پیسې اوچت یا لاندې باندې خرڅه نو په دې خبره باندې زه پوه شم نو په دې وختون کو ته چې کوم دنو د هومو په ضرورت د هومو کې تا چې سره باندې مونږه د به هوټل بیا چې کوم دنو خپل خبرې ریپیټ کوم باندې دا چې مونږه نیاګرا فال ته روان یو کوم چې اوم د دې اونټاریو صبح چې کوم دې پروینس ورته دلته وي دلته یو بل خبره ډیره مهمه مخې ته رااله خبره په خبره راځي چې څنګه موږ پروینس وایو پاکستان کې په انډیا کې سٹیټ وایي په یو ایس کې سٹیټ وایي نو په کینیډا کې پروینس یا صبح وی دي کې دا لکه چې کوم دنو
هغه چې یو کم پروینس ده هغه سره او دې چې کم دینو مشهور خپل نیاګرا فال چې دغه فال چې هغه بیسیکلی د یو اس ساين ده او بل هغه دین راځي او ورديږي په کینیډا بارډر ایریا ده او کم یو بل معلومات هم درکم چې کم بارډر نه اخوا د امریکا او پټو کې دي سټیټس دي کم سټیټ دي نیویارک سټیټ دي نوټ نیویارک سټی نیویارک سټیټ سید ځکه چې نیویارک سټی کم سے کم اته ګینډې اته ساتونه چې کم دنو لری دا د هغه بارډر دا خو نیویارک سټیټ چې کم دنو دا هغه به هم تاسو ته سناسه نظاره درکو روان یو او ممکن ده موږ روان وګڼو ته کم دنو بیا الته ورسو سمد اوس چې کم دنو لږ وخت لږ موږ خپل ویډیو ګورو کله چې موږ سره زیات معلومات ونو موږ نه مینه زده کړو نو موږ به دا خیال وکړو چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ د چې کم دی ورن نه دې کما کله چې کما دا نو هغه له ټول نه غوړو خو دا په پټه دا دې کله چې موږ ستړي مړي په ټول او امر نه سره نو هغه ټول نه غوړو د 1000 کیلومتر نه سوال بل یو خبره هم په دې مقابل نه او کو چې یو خورا بارډر خوشکې باندې سمندري بارډر یا سمندري حدود نمبر 1 نمبر 2 خبره دا ده چې کم دا کینیڈا پاپولیشن 80% پاپولیشن چې کم دی نو کینیڈین یو ایس بارډر باندې سیګ یا غي سره جو سل کیلومتر کې دنه نوسی یعنی نور کینیڈا آلموست کم دی خالی پرتره او د پاپولیشن یا د خلکو زور د رهایش د بارا یا د جون جون د بارا یا د اوسیدو د بارا هغه چې کم ائیډیا دی کړي نو هغه دا بارډر ایریا باندې د چې ټیم به بارډر دی او آلموست 100 کیلومتر کې دنه نه اتیا پرسنټ چې کم دا کینیڈا خلاصي زمو دې کې یو اضافه کوم په دې انفارمیشن کې دا غي وجه ده صحیح ده چې ولې چې دنو د یو اس بارډر طرف ته زور کی صحیح ده لکه چې یو اس بارډر نه څومره لري زی نورث طرف ته صحیح ده اقوم را یخني ذاتيږي اقوم را وره ذاتيږي اقوم را جن مشکل کې اوسونه چې یو اس بارډر ته نږدې کېږي اقوم را لکه وره کمی نه دا وجه ده چې زور ده تر زیات تر یو اس طرف ته کې فمدا ډیر خو معلومات تر سره شریک کړل دا ښه مننه کوم شمال را چې موږ کوم اکچوال د یو اس او کینیډا بارډر سره روان دي دا روټ چې کوم دی دې باندې یو ساين بورډ یا ډایریکشن بورډ چې ورته وي هغه کوم روان دي تاسو واپس کړي کولې شي دا تاسو به دې شي فروم لین روټ چې کوم دی کنه 1.5 کې مطلب 1 کیلومتر چې کوم دی لري دا تاسو باندې او دا روټ چې دا دغه نیاګرا فال چې کوم دی هغه باندې کتی شهدا سړو باندې ورنه دي تاسو ډیر خلک ما ته کتاب سره شریک دي دا سیویل شي چې هارت دی یا کلاسیک باندې کومه کنستراکشن چي خا ما زه تاسو کتی شه اوس چې کوم دی نو موږ په نیاګرا روان دي دا چې دا علاقه چې کوم دی نو واین یارډز باندې مشهور ده څه چې دوی شورت فارم کې وایي ویني یارډ نو دغه د واین فیکټری دی او دغه د واین فصلونه یی د امور فصلونه کیږي او د ته هاشا د کمپنی چې هغه شاته د کوم مسله پټي اغشت دي یو شل اکړه پټي دی او ورته مکه ته فیکټری د واین نه کوي د دې دغه کا په شورت فارم کې ویني یارډ وي چې دی واین یارډ کنه دا د دې د اکونومي یعنی اکونومک سورسز چې کوم دی د نیاګرا نو هغه چې کوم دی دا تاسو کتی شئ کنه نیاګرا چې کوم دی نو تقریبا راتلو والا ده حاجی دا چې کوم دی نو یک دی کومې کومه پاسه چې کوم دی برج دی ورته برج دی او دا برج چې کروس کیږي نو دا نیاګرا چې کوم دی نو دا علاقه ده هغه شو رایټ تاسو وګورئ نو دا رایټ سایډ ته چې کوم لیک ته لیک اونټریو او دا ختم دی اوس دا چې ګورئ ګول راټو شوی دی دا ختم شوی دی نو خپل روز نشته دی خار دی بیا اوکې رایټ ختم شو لیفټ ته کنټینیو دی بالکل هاي ځای دا دا لیک ختمږي نو ختمې دوه نه بالکل مخکې به برېږي او نو نو دا دې کته کوم دا چې کوم دی ښه دی تاسو کتي چې دا چې کوم دی هغه لیک چې کوم دی کسړه په نشته دی هاي غټ پر رائټ سایډ ته چنه ختم دا دا چې کوم دی نمبر دی ست چې فلای اوور او دلته یو سو فیکټری اني دي
دغه علاقونه یو مخکبه ځان ساتل کجوی د لګی مګړي فرګه دا او دا تاسو کتلی شه دا او په کتلی شه دا لیک دی او دا چې کوم خبر یې اوس ګوګل کې کتل نو دا دی 300 کیلومتر یعنی د دې پلانوالې 300 کیلومتر دی په دې باندې ټول نشوړې دی کنه د امریکای کوم ریاست چې ریسټریټ چې دی یار کا دبا دې بالکل یعنی تورنټو دا یاد کاری چې دې دې ته بدل نیمه ګنټه کې فاصله کې د دې نه لکبل چې کوم دینو دا مزل وګت دی دوه ګنټې دی اولموست او اوس چې دا تاسو په دې باندې روان ته په ټولو ولاندې چې کوم دی دوه وایي نو بس کته نو لګای روان او څنګه چې مونږه دې نه مزيو حصل آدم شیشتی دیتا سنجی کردی و مغا مرا در سیدینا اندوائی که خندونه که وافلی و تا سنا سی او گرنه چی لگتا سنجی کرا یو زیاده ما تکشی لگیان ویڈیو چی کم دنو کنٹینیو دا پلار کې چې کم دنو یو علاقه دا پورت لاغه ورته وی تاسو په اسانه جواب کې ورته چوک شان مې دې ته ډاکټر مختلف دکانونه او شاپس دي کنه ندی له کابل د دې چې کوم یې راونه دي د کینډا یا چندې چې ورته وی واغه په هر ګاډي باندې من لکی دی او زیاتره خلکو چې کوم دی هغه جن دی په دا چې کوم دی نو پټرول سټیشن دی تاسو کته شي په دې کې اسی مې چې وخت دی چې هر یو کې خپل پرایز دی کا فاي دا کته شي نه یاګرا اون د لیک دا یو سټی دی چې کوم کې اوسمه دا نشان دی نه یاګرا اون د لیک دا کوم بوټي چې تاسو ورې کنه دا واړه واړه دا چې کوم دا واین د سنې جوړي غنیا دا ګول ټای په اړه دا تاسو کتی شي چې کوم ملمانه را روان دی او واغوي چې کوم دینو دلته مختلف اعلانیا خدا چې کوم مونږ اوس نه وخار تر راغلی واغوي کې د تاسو په وخت کې ورته یو د پام مار کې په چې کوم دلته کې میوي کې فروټ واغه تازه پتا ده دا اوس روان مونږه چې کوم دیوم دا کوم فارم مارکیټ چې کوم ټول نه غټ دی یو نه دی دا پورا چې کوم مختلف سوپر مارکیټ شي خپل یو څه تاسو ته کوم دا وګورئ خپل دا ویډیو دا د چرګات دا دا کملی او دا کوم خلک تر تاسو ته دا واره بیا ته ني نیچر چې کوم فروټس یا فلاورز دي یا چې کوم ګډول دي نو هغه ټول تر تکي نه لا کې تاسو کتي دا دا ټول دا ټول
کینیڈا دے کینیڈا مختلف ملوانے دی دارا کلی دے تے مطلب جس طرح انٹیک سین دا گورس پر فارم دے پراپی او دا کوئی جس دی دا تا سو تا پیش دا او پر دا دا ما پاسال کی دا بوتا دا دا سمان دا فور دی باہر تھا نبگو سین بکو روان دا ارزان کتی ہے کہ کم نے نظام مختلف قوت ٹورسٹ فیملی دیو اکثر وغیرہ او باسی نو ورے برم چ کم نے نو دیدا گملے وغیرہ دے پوری دی خدل تے یوسف مانو کا دا چ سپل چ کم نے نو اگ ملا چلا دے نا ملا چلا مطلب یو خدا لونا نا فلا بر دیر زیاد دی دی او بل فروٹ اگ دوار سپل چ کم نے دے شوی دی نو یو کمبینیشن دے تو یو نو اگ دیر زیاد کولی لگی دیر دا بندس نی اوم نا فلاور اوم چی کم دیر فلوٹ نو مختلف دا خیر من کو بتاو ستا در رسی نا بخنا غوارم خو کم سے کم دا نظاری چی کم دیر دی بوٹو او دا دی سیزنو تاس کولی خیر دا سوی چی او فام ما تیر سی دیوان کم کم دا دلتا موجود یو چی کم دیر مو سودا او را اما چون دا سلات پر بادران او دا چی کم دیر نو تمنگا کم لیڈی چی دا کم کیش اخدی آغا دا وائن جوڑی گی مو خلق کی مو خرسی گیوں مو دا وینی یارڈ دے کم دے کے چرا وائن دا بوٹی وغیرہ دی وائن یا انگورو پشان ویلی شو کو آغا دینا یعنی داغی کسان بودی خوارتا ویلی شی داغی سر جو کو آغا دینا دنیا دی تور سر کنا دا چه و پخوا کم دا الکوهن پچاٹو کیا دا کیون اس کو آغا نہیں دیو سیاسی بھی دا دیپوریشن چیز دا پاری ہی دی تیار دن اور ویڈیو سنگھ نہیں جوڑے گئے نا کوئی سائڈ نہ دین یار چیک ہم سٹور دیں ابھی کے وقت کے وقت موجود ہوں بتو دا دوی چې کوم دن واغه کنا دا واین څه چاټه غونډه دا وکړي دا اوس خیر ان ټیپ ونه کې دا وکړي دا چې په دې طریقې